السلام علیکم ګران کتونکو، زه محمد ندیم او تاسو ګورئ فرسټ اف اور زموږ سره د Adobe Photoshop cs6 بګینر لیول کورس روان دی. نو راځئ چې خپله ویډیو آغاز شروع کړو. مخکې مونږ خبرې کړې وه د سپاټ هیلینګ برش باره کې. سپاټ هیلینګ څنګه کار کوي، د هغې نه پس زموږ سره دی برش ټول. برش ټول به تاسو کله کوئ، ما دلته یو نیو ډاکومنټ کریټ کړی دی، د هغې نه پس به تاسو دلته وینئ زموږ سره د برش ټول سو په دې ځای تاسو سایز کمولی زیاتولی شئ. د هغې نه پس زموږ سره دلته برش سایز دی. زموږ سره ډفرنټ برشونه دي. تاسو زه به دلته یو سلیکټ کړم، دا به زه واخلم. هغې نه پس دلته تاسو وینئ دې کلر به زه چینج کړم، تاسو لیدلی شئ. دا زموږ سره برش ټول دی. تاسو ډفرنټ برش دې ځای نه اخیستی شئ. زه کلر ګرین کړم. د برش ټول په مدد سره تاسو آهسته آهسته افیکټ په خپل پکچر باندې راوستی شئ، په خپل بیکګراوند باندې، په خپل ایمیج باندې راوستی شئ. سره یو ښه بیوټیفل برش چې کوم دی هغه دا زموږ سره تلیف والی دی. سایز زه رنګ غټ کړم. د دې کلر به زه دا واخلم. تاسو لیدلی شئ کله چې خزان په موسم کې هغه چناران له پاڼې ورسي داسې ښکاري. دا زموږ سره برش ټول دی. برش ټول تاسو څنګه په خپل ایمیج باندې صحیح راوستلی، هغې لپاره تاسو هم داسې کار وکړئ. دا تاسو وینئ زموږ سره برش ټول دی. برش باندې تاسو کله کلیک کوئ، دلته بیا تاسو دلته کلیک کوئ، تاسو دلته بیا ډفرنټ برشونه وینئ. سره دلته ډفرنټ برشونه دي. سره دې باندې کلیک کوئ، دا ځینې تاسو کلر چینج کولی شئ. نو دا اوس زموږ سره برش ټول. نو امیدوارم چې دا ویډیو به ستاسو خوښ شوي. نیکسټ ویډیو کې به موږ خبره کوو د کلون سټیمپ ټول. نو امیدوارم چې دا ویډیو به ستاسو خوښ شوي. دوستانو سره هم شیر کړئ، لایکس او کامنټس هم وکړئ. نو خپل دعاګانو کې یاد ساتئ. د الله په امان.